لكن أقل تداول لتعبير وفاد شيء أو ديري يوسي أنه وصل تصاحب لماذا خور تأبيل يوصل في الدكسة ليوسي ويوزيك لتفنكي أو شريعة دانوي شريعة دانوي شخصنا ملاما ملاقات إذا فرشتو سرقيقي أغيبة تقوصونكي أو دفر رفسر ملاقات كيقي نبدي فوصل كي دلهم كل كفن وانتقشت جامعي ملاقات فقلوا قندلوا جامعو كي منتقاوا أو بيا شريعة وي في جنازة لا لار شهد در الله في وصفارش داري بنيادم وكي لدي مسلمان أو بيا شريعة وي في قرن قصان جنازة لار شهد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فجنازه ترغيب ورغره دا دي خبر الدليل دي سيكات مسلمان فجنازه كشريك شي حضور اقباط فرمائي تجاد مسلمان جنازه وقلات او دي تردفن قريسار شو فتبدو قيرات صواب من امي يو قيرات وخد دغر مرده ورسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي للمسلم على المسلم ستون ده مسلمان و مسلمان شبك حقونا دي واقع شبك حقونا كي يو حق دادي يتبع جنازته دي مسلمان ده جنازي اتباو كي ورد سمر عزت ته گن کسان ده يو جلوس فشکل گي ده تاسو يو سه گن کسان لارشه او بیا ده قبر ترکینه ده دي عزت ته او ده جنازي لو گور که حدیث کی راضی کہ سلور زلا دیو میت جنازہ چوچہ تکڑا دل خدای اجر ور کئی دیو سفارش کئی دا میت والا او بیا فرمائی چه قبر کے دفن کوے خدمتو کے قبر کے خوری ور واچوے ددی ٹولو خبر خلاصہ دا کہ دی مسلمان لخدای دیر لوی عزت ور کرنے بیا سوائی بیا چه وفات شی دری ورد پوری مسلمانان درا شی تعزیتی سلسلہ دی جاری ساتی تعزیت ستا وائی عزا یعزی تعزیتا عزیان دا دا صبر تلقین تا وائی دی مسلمانانو لپکار دی چه نورو مسلمانانو وارسانو لا دا صبر تلقین ورکی دا سی خبری وطاو کی که دا غی صبر پیدا چی زکا دکا و صدمان تا رسیدلی دا دا دی خبر و خلاصه سشوا چه مسلمان دا اللہ پنی دیر دی ذات تی مسلمان لا اللہ دیر روی ذات ورکلی دی ام پا جن هم ام دا وفات نفس هم او دا مسلمان وارثانو لم خودی عزت ورکلی دی دری رض بورتا سرازه دا غم بغس چی غم بے غلط چی او تسلی بوتا ملو چی دویم خبر رونو دادا چه انسان لکم وقت مقرر دی اگه که دویم نکیگی بس دا فیصله اللہ کل کلی دا دی اگه وقت که کلی دا چه کم وقت که مکر پیدا نو اسمان پیدا نو کائنات پیدا نو اس سو کم نو پیدا دا فیصلی رب العالمین کلی دی یو حدیث دا ترمیدی شریف دی چه کل حضرت آدم علیہ السلام اللہ پیدا کو دا غد شان دا غد بچی رو بستن دا دی سرو می گو پا شکل پا اندازه شکل دی انسانو گوری او دا سرو می گو پا اندازه وارو وارو او دا بچی و تا دا سی خواره کلل نو آدم علیہ السلام اللہ نتا پوسو که رب من ها اولائی اللہ دا سوک دی رب العالمین ورتو فرمائل وی ذریتو کا دستا بچی دی الی یوم القیامة تر قیامت پورچستانا او دی یوبل نپیدا کیگی حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ پدی بچو کے اللہ پکنخ نخانے پیدا کرے وے پدا سے نخو آدم علیہ السلام پہ جنگلو اکڑا چھ دا خکول دے دا بدرنگ دے دا معذور دے دا روغ دے دا شل دے دا گڑ دے دا لون دے نو حضرت آدم علیہ السلام اللہ نہ تپوسو کم رب هل سويت بين عبادك الله دا بندگان دی یو شان ولی نه پیدا کول ګوره د خو بچی دی نو په بچو خلق خپه کیږي خدا نه وای چې هل سويت بين ذريتي زما بچی دا سه لفظ دی و چې د الله رحم نور راشي بین عبادك چې الله دا خوستا بندگان دی بنده سره خو د معبود مینای یو شان دی ولی نه پیدا کول
الله پاک ولا داسې خشته جواب ورکړي چې هغه زمونږ د پاره د عبرت او زمونږ د پاره د دنیا د بهترین زندگی تیرولو یو طریقه ده. څه وایي؟ وایي دا مې دې د پاره دا فرقونه پیدا کړل چې لأني لأشکر چې زما شکر ادا شي. دوی زما شکریا ادا کړي. څنګه شکریا ادا کړي؟ دا چې کم په یو سترګ ړوند دی دی خو به چې خدای یو سترګ مې ړنده ده داسې دي خو چې د دواړو سترګو ړوند ته ګوري دی به د الله شکر ادا کړي. شکر دی خدای یو خو روغ ادا کړه. دا کم چې پخپو شل دی دی به چې زه خو پخپو شل یم زه ډېر هغه کارونه نشم کولی چې روغ یې کوي لیکن شکر دی خدایا جبه مې جوړه ده او سترګې مې جوړې دي مخلوق خو وینم که نه. دا بل به وایي چې خدایا سترګې خو مې ړندې دي ما ته خو مخلوق نه ښکاري زه شکر دی په لاسو جوړیم ځان له دس خو په خپله وچولی شم که نه پخپو جوړیم خپله حیا خو محفوظ کولی شم. هر چا کې الله زما رونو داسې یو نښه پیدا کړې ده چې دی د ځان نه بره ته وګوري دی به شکر ادا نه کړي او چې ځان نه لاندې ته وګوري به خدای شکر ادا کړي. مصیبت دا دی چې مونږ د ځان نه لاندې ته نه ګورو مونږ د ځان نه بره ته ګورو. نو دا د خدای نعمتونه چې په مونږ د پاسه دي دا مونږ ته کمزور ښکاره کیږي. د ځان نه لاندې ته وګوره په دین کې به د ځان نه بره ته ګورې چې هغه سه عمل وکم او په دنیا کې رسول الله مبارک فرمایي ځان نه لاندې ته به ګورې نو ته به د خدای د نعمت شکریا ادا کړې. نو هر چا کې الله داسې یو نعمت په بدن کې په اولاد کې په مال کې پیدا کړی دی چې د ځان نه لاندې ته وکړي وګوري نو دې به د الله د نعمت شکریا ادا کړي. خو زما رونو یو خبره به وکم مونږ به دا پرېږدو مال به هم پرېږدو اولاد به هم پرېږدو صحت به هم پرېږدو مونږ له چې الله کوم نعمت را کړی دی قسم په الله کدا د بل چا شته چې هغې ته ایمان او اسلام وایي دا داسې نعمت دی چې دا د الله فضل دی. قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي یمنون علیک ان اسلمو دا خلق پتا د خپلې مسلمانې پرزونې کوي. اسلام د عمل نوم دی. نو بعضې خلکو به وی ما منځ وکړه ما روجی ونیولی ما دا عمل وکړه دا مې وکړه نو دی د خپلې مسلمانې پرزونې کوي. قل اوایه ورته اے محبوبه لا تمنو علی اسلامکم په ما د خپلې مسلمانې پرزونې مه کوئ بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان دا الله احسان قبول کړي چې د دنیا سره سپین کافرې پریښی دی او د ایمان رڼا ستا په داسینه کې اچولې ده. ټول وایي الحمدلله موږ خدای مسلمانان پیدا کړي موږ نه الله د ایمان رڼا راکړې ده موږ نه الله یو عظیم پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راکړې ده او موږ له خدای د قران غوندې لوی نعمت را کړی دی او د ایمان رڼا الله زموږ په لونو کې اچولې ده. قسم په الله که د دین لوی نعمت بلشته خو افسوس چې دا رڼا موږ ونه پیژندله دې رڼا نه موږ فایده وانغشته دې رڼا ته موږ توجه ونه کړله د دې نه بهترین رڼا نشته. یو ډېر لوی کافر یو ډېر مالدار یو ډېر ښکلی بولهب دی ولی نه یو ډیر خيار دی ابو جهل پشان د دنیا په کارون ولی خيار نه یو ډیر لوی تاجر دی ولی نه یو لوی سنس دان دی ولی نه د امریکا او د روس بچا دی ولی نه او چې ایمان پکې نشتا قسم په الله هغه چولی چې په ګندګو کې ګوته وي خو ایمان والا نعمت پکې دی د دین د خدای په نسبت به تر دی موږ له خدای دا نعمت ترونو راکړل دي دا نعمت د الله د دین لوی نعمت بل نشتا لیکن د دې نعمت قدر پکار دی. قدر د دې نعمت څه دی؟ ادا دی چې د دې ایمان کمې میوې دي چې موږ حاصلې کړو او نشته خو میوه ته موږ وانغشته دې ایمان ته موږ اوبه واچو د دې ایمان شاختراشي وکړو او ګندونه ترې لرې کړو د دې ایمان ته سره واچو او دې ته د نیکو اعمالو او د بهترینو اعمالو او بخورو کو او د دې ایمان نه اوچې سانګې او ګنده پاڼې دا لری کو چې دا ګنده او نجس سیزونه دي او د دې ایمان نه میوه والو او میوه دنیا ته خوره کو د دې ایمان ثمرات دا نه چې میوه تا کرلې ده او میوه صرف ته خورې میوه چې دی اونه کې وکړله نو تې مو خوره خو د میوې فایده دا ده چې تې بل ته ورسې ګاونډیانو له ورکې نورو مسلمانانو له ورکې نو د ایمان ثمرات او د ایمان میوې امت ته رسول پکار دي.
چې دا امت ته مونږ ورسو او امت ته د ایمان دعوت ورکو، امت ته د ایمان مقتضا او د ایمان اعمال ورسو. نن دا چې کومې ترور په تعزیت کې مونږ ناست یو، نو ما له ډېر افسوس راشي. خلق خو په دې خپي، یقینا د خفګان خبره ده، یقینا د خفګان خبره ده. مور لوی نعمت ته چې د چا نه لاړ شي، قسم دې د مور او پلار نه لوی نعمت بل نشته. بیا په دواړو کې مور خو لوی نعمت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم نو صحابي تپوس کوي، منه برو چا سره خیر ښېګڼه وکم، احسان او حسن سلوک؟ وی امکا. بیا دې تپوس کوي ثم من، چا سره؟ وی امکا. بیا تپوس کوي ثم من، دینه پس چا سره؟ وی امکا. بیا دې تپوس کوي د الله رسول ثم من ثم اباکا، درې ځله د مور نوم اخلي، پس سلورم دل د پلار نوم اخلي. علما وی وجوهات درې دي، یو برته ذکر کم دلتا چې د مور حق د پلار په نسبت درې چنده زیات دی. مور باندې هغه درې تکلیفونه تیریږي چې په پلار هغه نه تیریږي، لکه ماشوم په ګیډه ګرځول. دا خو زما رونو مور ماشوم په ګیډه ګرځي، دا ګیډه باندې خو په جیب کې یو کیلو کاڼې ګرځول ګران دي. والله ورته سانه کړي ماشوم رو رو غټیږي، او یوازې په ګیډه ګرځول نه دي زما رونو ګورې. نه میاشتې مور پرېس کوي، دا کلک قدم نالی، دا ټوپ نه وای بچی ته نقصان نه رسیږي، دا ملاسته کې پرېس کوي، دا په خوراک کې پرېس کوي، دا په پوړو نه خېږي پرېس کوي. نه میاشتې یو شان دې مور پرېز وکړه دې بچی د خاطره. او بیا د بچی د پیدایش وضع دا چې کم وخت پیدا کیږي، دا ډیر خطرناک تکلیف دی. دې وجه نه خو چې کم زنانه په دې حالت کې مړه شي، نو الله ول شهادت اجر ورکوي. سخت درد او سخت تکلیف وي دې وخت کې زنانه ته. او دریم تکلیف کم دی، دا هغه دی چې کم وخت کې د پیو نه پرې کوي، ماشوم ټوله شپه جاړي او مور یې قلاری پی ولا نه ورکوي، فتام ورته وي. دا درې هغه تکلیفونه لري چې صرف په مور تیریږي او په پلار نه تیریږي. باقی خو لگیا دی، مور جامع ولینزی پاکیه صفاکیه، اللہ هو ورطوی لویه، خدا غی مقابله که پلار بار لگیا دی، رزق گٹی ڈوڑے گٹی. خدا دری تکلیف اغا دی که خالص پا مور تیری گی او پا پلار نتیری گی. دا دی وجه نا رسول اللہ مبارک دا مور حق پا بچی دا پلار ندری چند زیاد کرده دی. مور خلوی نعمت تی رونو، قسم دې د مور نه لوی نعمت بل نشتا په دنیا کې. او چې مور لاړ شي دا درد نه یریږي، دا ډېر خطرناک درد دی. زما مور وفات شوې ده، اوس هم چې زه په مقبره ځم، ځکه لاره کې زموږ مقبره ده او قبر مخامخ دی، په خدای یقین ده نه ګورم قبر ته. ما ته اوس هم هغه خپل مور یادیږي، د هغه مور مینه یادیږي، د هغه مور دعاګانې یادیږي چې مور کما دعا کوي. خواجہ معین الدین رحمت اللہ علیہ کی دا کم اجمیر شریف والا دے، دے دا مشرقی بھارت او دا بنگلہ دیش پا سفر تلیو. سرد دینا کہ اغا زمانہ کی ہندو پاک یو ملکو دے جے کلا واپس راگے، مور تناس دے، لوی عالم دے، لوی بزرگ دے، مور لچاپی کئی. مور ورتوی وی معین الدین بچے دیر خوشحالا نے، وی موری ولی بنیم خوشحالا؟ وی پدی سفر که اللہ زما پلاس مسلمان در دیر لوی خیر و رسو. بچی سنگا نو یو تاریخ که می او یادر لی دیدی، بلکه می ولک لی دیدی چی پدی سفر که او یادر کافران اللہ زما پلاس مسلمانان کلد. یو تاریخ که ولک رازی چی ولک کافران خدای مسلمانان کلد. او پدی سفر که ولک بدملا، او یو تاریخ کی او یا لک رازی چی او یا لک بدمل خدای دما پلاس توبہ گار کرد. دمر خلق مسلمانان شو او دمر نیکان شو، خوشحال بنی. مور ورتوی مور یو خیار آوا بے معین الدین بچے دیکھ استاس کمال لے، دا خدا خدای فضل دے او زما کمال لے. دی خو خیارو مسکی شو، مور لپخپو زور کئی، مور دار آتا و جستاس کمال لے تو کور ناستے، گشتونه خو ما کړی دي، بستری خو په اوږه ما ګرځولې دي، لارو کوڅو کې خو زه ګرځېدلې، تقریرونه خو ما کړی دي، شاګردانو مریدانو خو ما ته خلک راغونډ کړی دي، د کور نه بار شپې خو ما تېرې کړې دي، لوګې تندې خو ما تېرې کړې،
بستر ما وګرځولا کوسو کې پکلي کلی زو ګرځیدم سخت ما برداشت کړې اته خو کور ناشته او ته دا زما برکت ته دا زما کمال دی اور تسوي وی معین الدین بچي وی درې خبرې وره دی ته خيار امر وای درې خبرې وره وی دا تانه چنن کوم عمل غلره جوړه ده دا دا خدای فضل دی خدا زما کمال دی ته چې ما شوه نو ما لوګو ته نه پریخه ما به مدرسې ته بوتلی ما به تاله ترغیب درکاو ما به دله جامع صفا واچولې ما به کتاب لاس کې در کسی پاره به مې لاس کې درکلا ما به جمعات ته بوتلی ما به مدرسه کې بوتلی او بورقه په سر په دې کوسو کې در پسې زه ګرځېدلې پلار خو یہ دنیا پکار کے مصروف ہو زدر پسے منڈو سارا گھر دے دلے او کما دا سے پریخے وے نو تانا با نشائی جوڑ شوے ہو ستا دا محلے ڈیر و خلقونا نشان جوڑ شو تانا با لوپر جوڑ شوے ہو تانا با پوڈری جوڑ شوے ہو تانا با جوارگر جوڑ شوے ہو کبل سنو دا دنیا نا یو, یو, یو تاجر بدن جوڑ شوے ہو لیکن دا تانا چھ مل غلر نن جوڑا دا خلق دے تقریر تکینی خلق دے پلاس بیعت کئی او خلق در سر نیکان شو دا مل غلر زما دا برکت جوڑا دا ما شم لوبو تلکی گی ما لوبو تنے پریخے دا ما شم منڈو تا عبسو تلکی گی ما نے پریخے ما بورقا پا سر در پسی پا کسو کے منڈے والی دی ما مدرسے تا بوتلے ما دل کتاب لاس کے در کڑے دے ما دل دا دعوت اللہ ترغیب در کڑے دے چھے بچے دا خود دے دین کاروں کا ما دل ذہن جوڑ کڑے دے او چھے بیا کل عالم شوے نو بیا میں بسر در پہ ہوگا کڑے دا چھے چھا بہت بلتا رساوا چھا بہت ایمان خواگوست بخلق و اخرا دا ایمان میں بھی خلق و تاو رساوا ما کڑی دی دار ست ما وی پیری دا بچے نارا باو کو خورو سپورا باو خورو خو میرا بانیو کا او شابر دین خدمتو کا وای بچے ما کڑی دی کنا کما پا ما شموالی کتا سر دا خواری نوے کڑی ورہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر بائی وی دا ما شم مثال دا خاٹے دی زبتی دا کلال خاٹا والم دا کلال دا خاٹے نا خوچی تسو جوڑے جوڑی گی تی کم انگی جوڑے کا کٹوے جوڑے دا کرنگی دا ماشوم مثال دے کمال دا مورو دا پلار دے کمورو پلار دے ماشوم لخرو خور کی دن شیخ الحدیث جوڑے گی دن مفتی جوڑے گی دن داعی جوڑے گی دن صالح جوڑے گی او کمورو پلار دے بچی لغلط رو خور کی نو دن پوڑریم جوڑے گی دن گندم جوڑے گی دن دنیا یولوی سلیم جوڑے گی دن وزیر اعلی وزیر اعظم ہم جوڑے گی دا خطول دا مور پلار کار دے چی قوت کی دی پڑھوں بی دل ماشوم تا سور واچول پس اک قشی بدن جوڑی گی نو دا تانا چی نن کم شے جوڑ شوی دی دا دا چا دا برکت نا جوڑ دی دا زمان دا برکت نا جوڑ دی زویما حضرت مفتی صاحب تا حفظہ اللہ حضرت مفتی یار محمد صاحب حفظہ اللہ تا چی دا سے مور ماشاءاللہ ماشاءاللہ واقعی لدلمنی ما پڑھوں بے جمعہ چھے تقریر کاؤ پا خدا یقین کاؤ ما او جلل او بل جلل چھے مور رایا دشوا پس میں او جلل ما وے میں چھے ما بنا وقت تک لیدہ با کور تلالم دا ما مور با بی خماتا ناستا وقت او ما تا بے پا نوب ما خلقو تا پا جمعہ کیوئے میں ما تا با مور آواز کاؤ ادریس رالے میں نن با ما تا ادریس نم سوکنا لی کور کے نن ماتا دا نم ختم شو دا با ماتا نن سوکنا لی اغی با ماتا پناما آواز کا وغا نم آواز والا ختم اغا مور بے شکا دا سڑی زلو پہ دردو کی او اغا مور چی تا تا انتظار کے ناس تا جدا ما بچے با کل را دی ماتا بے بے بچے گورے ما خام نروسو با لیٹ کے گینا کذا با لیٹ شو ما وی ذریف سڑی کلم کنا دا کل نظر پکٹ کی دا قسی نیغا ناس تا جدی با کل را دی دا غم بل چا سر اشتا دا سوچ و فکر بل چا سر نشتا دا مور سر ای دا فکر مور سر ای او قسم دی که دا زخو دیر کمزوری مولے مولا نزی و طالب علی لم حیثیت تی دا دا مور برکت تی دا دا مور برکت تی اللہ بچے شاب پاسا اللہ نا وقت شو اللہ بچے من نا وقت شو اللہ بچی مدرسے تا اللہ بچی سبق دی مدرسے نرا لکنا شابہ دا سبقونا زکا کنا دا زوت کا کنا زویما مفتی صاحب تا مفتی یار محمد صاحب حفظہ اللہ مور لالا بے شک لالا نن بتا تا پناما واز نکئی
بل سو والد صاحب دشتا خو به احترام کئ مور سړی ته نومری پلار بیا گزاره کئ من بتا تا اغه دعا ختم شو د پلار شته خو د مور غنیشتا او نن چې تبراله او وی خبره تناست واغه سې سمم ختم شو به شک لیکن ډیره قیمتي مور وا ډیره قیمتي مور وا ډیره قیمتي دومره قیمتي مور وا چې دا نن عالمان شفقم بچے من سره دور حدیث کرے حافظ وم بچے پدارلوم کے پپنزما درجہ کے سبق کوئی حافظ لونا حافظان عالمان اللہ اکبر دادا دی مور برکت تے دادا دی مور برکت تے چی لونا حافظان زامن حافظان بچی ٹول عالمان دا کتاب چا لاس کے ور کڑے دے والد صاحب محترم ہوٹول عمر تبلیغ کی کر دی اگر ہوٹول زندگی تبلیغ تا وقف کرے دا دا پکور کے دن دا بچو تربیت دلونو تربیت دا دا دے مور برکت تے نن باغا دا میں وہ پخوان پا قبر کی پوئے گی کہ خیر انشاءاللہ لزید او ٹول عمر ٹول سفر دا خپل خاون محترم سرا اندرون ملک سفر بیرون ملک سفر ٹول زندگی پا دعوت کی تیرہ شوا دا سی مور خودم چی قیمتی مور دا بچی حافظان عالمان لون حافظان عالمان او جن طول پا تبلیغ کی تیر شو کپا کور کی دن نم دینو جن پا دعوت کی تیر دی او کدا کور نبارم دینو زندگی دول پا سفرونو کی تیر دا دا سی خاون خودے ور کردے دی کہ زندگی دول پا سفر کی دول پا دعوت اللہ کی نور بدا خودے ندا سی مور سغوانی او بیا چې وفات کېده وصیت ما ته مفتی صاحب وې چې وصیت ادا کړو چې ما به مدرسه کې دفن کوي واخ واخ چې زما قبر ته طالبان ناسیو تلاوت ورته کوي دته دین وای دا ایمان دې خدای مونږ کې پیدا کی زمون په لولو خویندو کې خدای دغه ایمان پیدا کی دا خدای نه سوال مونږ ته چې داسې مان دې خدای جوړ کی او سونا ختمونه ورته شو بچی لگیا دی اگر کٹ کے پرتا دا دا جنازہ نہ دشوے او بچی لگیا دی قرآن ورته ختم کئی آہا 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 لونہ لگیا دی دا قرآن ختم ورته کئی او طالبان لگیا دی مدرسہ کے دا قرآن شریف ختمونه ورته کئی او جنازہ چوکلا دا خانان و جنازہ کے خانان شریکی اگی دا عدل بدل پنیت رازی او دا سے خلق و جنازہ کی سو شریکی ٹولا فیضان ٹول طالبان ٹول عالمان ٹول دا دعوت خلق صرف اللہ دا رضا دا پارا جنازہ او ترو سا پولے چھ خلق رازی دعا گاہم لسوک رازی دا مخ مروت پا لحاظ نرازی دا اللہ دا پارا رازی نو دینا با منگ نور سوگ والو دا خودینا دینا بہترین خوش قسمتی بلا کم دا ما تا خورا دینا غٹا بی خوش قسمتی بلا نخ کاری لما والدی سیبی بم دا ماتا وی اگی با وی بچے دا قبر نڈیر یارے گم قبر نڑیر یارے گم اگی با دا خبر کولا او دا یو ٹکی بے وی دا بے ما تا خبر کولا وی بچے تو خو دیر گردی را گردی و سپرو ندی دیری و دا ما دل دا ارمان دی چی جنازہ میں توکی دا می دل ارمان دی زخو یو پوٹے کو تاہیر آنو شو درس کے میں نو جنازے نرانلم خوب کا زد جنازے لرا غلم وی نو ما با جنازہ پا مفتی صاحب کولا او یا بے حضرت صاحب آجی صاحب دا دامت برکاتو ہم کولا خوز رکھ خواہش پا میدو چی دیئے پخپلا جنازہ وی نما دا بابا جیم دا ارمانو ما تو جنازہ ومیت تک اشادہ دا مولی صاحب رحمہ اللہ او والدی صاحب والد صاحب مویلیو جنازہ ومیت تک او والدی با میوی گورستاری سپرونی اکثر باری خو ارمان میں داری چی جنازہ ومیت تک زمارونو لوی نعمت تیمور دیر لوی نعمت رسول اللہ مبارک فرمائی دا حج ثواب پتا تا دمخ پکتو ملاوی گی خدا سے مور پس خبگانم پکاری کی دا لوی خیر نبچی محروم شو
دلوی خیر نہ محروم شو لیکن ددا سے مور پا وفات باندے د خپل سرور خوشحالی پکا د جی شکر دے اللہ کہ دما مور د اخرت داسی او بنی آدمو چه انشاءاللہ العزیز چه دا با که خیری دا مرگ نپس دا اللہ نخبو مان کو دا با انشاءاللہ دا صالحاتو نیکانو امہات المومنین او دا صحابیاتو تابعیاتو سر با انشاءاللہ خود پاک دا یو دے کلی دا دا خوشحالی خبر دا دکہ زندگی پسی کی تیرہ شوا حدیث کی ولد صالح راضی ولد صالح دا خو ولد نری سیب دا خو بلا بچی دی الحمدللہ ٹول لگیا دی مدرسین ٹول لگیا دی دینکار ٹول دعوت پکار کے لگیا دی ان خطیب او بیا خاون اے دمارونو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولی صفت کی گی خدمت دا چا کردے دے دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم عائشی صدیقی ولی صفت کی گی وقت لگ دے بیان تفصیل نشم کولے خدمت دے چاہ کرے دے دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت آسیے کہ دا فرعون پکور کے دا غبی بیوہ ولی صفت کیے گے خدمت دے چاہ کرے دے دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا حضرت مریم صفت ولی کی گی خدمت دے چاہ کرے دے دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے بی بی دے چاہ خدمت کرے دے دا آغا سپینگیر خدمت کردے دے کہ دا آغا زندگی تو لداوت سر وقف دا دا آغا جامعہ سری کردے دے پا سفر کے او پا حضر کے آغا تے لوٹے خو دینا آغا تے جامعہ سری کردے دے دا آغا خدمت کردے دے دا اللہ در ازاد پارا پا خد دا خاون حق پا خپلے لیکن ورسر دا دعوت پا لکار کے لا سوچت کردے دے دا سی خوش قسمت بی بی چھے طول عمر دا اگر انسان خدمتو کی جداغ زندگی اللہ تا وقف تا دا اللہ دین تا وقف تا بیدہ چا خدمت سو کے لئے کری دی جا چا پودی پاکی کری دی چا تے جامعی ورہ غستی دی سو کی پا غیق گرزو لی دی سو کی پا زنگو کی زنگو لی دی کہ دا غیر انن عالمان و حافظان جوڑ شوی دی وائی دا دین خوش قسمت بور بلے کی دی شی ما تا خوبلہ ندا معلوم نو بے شکا دا سے مور پس خفگانم ڈیری خود دا سے مور مرگم قیمتی وی دا سے مور مرگم قیمتی وی نو خفگان خو یقیناً شتا غیر اختیاری رازی دا رسول اللہ مبارکہ بچے وفات چو سرگو نوخ کے اوبے دے صحابہ انتا یا رسول اللہ تم جاڑے وی دا رحم دے لکی رحم راش سرگو نوخ کے اوبے گی نو غیر اختیاری جڑا خام خارا جی لیکن منگ با صبر کوزا منگ ایمان دا دے چھے انسان لکم وقت مقرر دے گی کہ دوے منہ رازی منگ با زاندر صحابیات را مخی کو او منگ با زاندر مین دے دا نور و خلق را مخی کو جی تلی دی بس دا دے دا کا ٹیم ہو دے کہ دوے منہ خبر نشتا دا خرچ خدای مکا سخت بیماری پہ نظر آگلے کفال جوالے بھی بیا بروس تو بچیم سومانو دا غیقہ کم اگر تکلیف تا بے قتل جدہ منگ پا مور تکلیف تیرے گی بیا بچیم ہم سومانو نو دا قیمتی موروا بہترین پاسمان دا گانتے خودے پاتے کل او دا دی پر طول سوابونو کی برے دے موری سی انشاءاللہ خودے دی دا سی مور تو قسم نے منگ پا سخیگو دا دی پا دعوت کار کے دا دی پا علم کے دا دی پا حفظ کے طولو کی برے دے موری سی انشاءاللہ دا خود ما خبرن رسول اللہ مبارک خبر دا نو خبرہ میں دے پوری کولا چدا دا مور کمال امام بخاری نکلوی شخصیت جوڑ دے دا مور دا برکت عبداللہ ابن مبارک نکامیر المومنین فی الحدیث جوڑ دے مور دا برکت عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علینا کلوی شخصیت جوڑ دے دا مور دا برکت نو او تسوی مور معین الدین تا وی معین الدین بچے چدا ملغلر دا نجوڑ دا او دا خلق دی پلاسنن ایمان روڑی اسلام روڑی انہیں کان کیے گی تا زمان برکت تے ما تربیت کرے دے وی مورے امی مانالا وی بچے دوے ماں مواورا دوے ماں مواورا وی چیتا دا اللہ پلار کی وزے نو زمان سلیتا و خیجا ما نو زمان لپ لپ دا واگانی در پسی در روانی دی او حضور پاک فرمائی چی دا مور دعا دا بچی دا پارا او دا غائب دعا دا غائب دا پارا اللہ قبلائی لپی لپی دواغانی دا مادر روانی دی وائی کانوز بچی تبیہ چھتا پا کور کی ناستے زکور کی ناستے ہم خو پا مسلح ناستے ما زکور کی ناستے ہم خو قبل روخ ناستے ما زکور کی ناستے ہم خو زمان لپی در دعا دی چھ خدا زمان پا جب بچی پلاس کافران مسلمانان کا بدا ملپی نیکان کا اوی بچی دریمہ مواورا ویچے کل زمان پا غیق کی وطال ما پیدر کول
بعض وقت کے خوئے انسان بیماری ماہواری بھی او دس خونہ کئی منس خونہ کئی لیکن چی تد ما پغی کے وما پیدر کول دا سے وقت پا ما ندے تیر شوی چی تال ما بے او دس وقت کے پیدر کلی ما با او دس وقت نو تو میسی نیتا چولے نو تا ٹھولو مرد او دس والا خز پیس کلی دی ملغلر بدن جوڑی گی کنا کافر بدی بلاس مسلمانی گی کنا دا مارونو دا خوی امور و لارا خدای تا لارا اللہ نبا مو امید ساتو یقینی خبر اللہ تا معلومی دی امید بساتو حالاتو تا بگورو او دعا بم کو جی خدای پاکے دا امہات المومنین سرا دا نیکان و صالحات سر روحی ہو زیکی لیکن دینا با منگے برتوالو جی منگ پلو لونو باندیم دا سکو لکہ دا چی دا چالو رو سنگ محنت وسرا کرے منگ پلو خویندو سرا دا سکو لکہ دا چی دا چا خورو کم محنت وسرا کرے دے او منگ پلو خدو سرا دا سی عملو کو لکہ آجی سی دامت برکاتو ہم چی دی خپلی بی بی سرا کسر کرے دے او منگ پلو میندو سرا اغا سلوکو کو لکہ دی بچو چی دی مور سرا کم سلوک کرے دے نو خبر میں دے پورے کولا چی دا ایمان سمرات دا ایمان میوے بلتا رسول دا الحمدللہ دی بی بی کڑی دی پل کور کم دا ایمان میوے خوری کڑی دی او بہر دا ایمان میوے رسولی دی زنانو تا اس پا انشاءاللہ دا غی اجر دی دا پا قبر و پا خیرت کی ملاوی گی خبر میں دی پوری کولا چی حضرت آدم علیہ السلام تخپل بچی مخامخ ادرو لو نو اغا فرقو نو ویدا دی دا پارا چی دا ما شکر دا شی نو ماوی زمان دا پارا لوی نعمت دا ایمان دے بیا چی وی قتل دا بازی بچو دا تندور رناغان خاتے وی اللہ من ہا اولائی دا سوکتی دا ما بچو کے ویدا پیغمبران دی دا دا انبیاء دا نبوت رنا روان دا دا یو کس دا تندین دیر تیز رنا پکتلا وی اللہ دا سوکتے وی دا ستای او نوسی دے داود علیہ السلامی نوم دے داود پیغمبر وی عمر سمر دے وی سلوی شپیت کال نو آدم علیہ السلام تخپل عمرو خولیو جستا بزر کال عمری چی اگو قتل وی زمان زر دا شپیت وی اللہ عمر والا زیاد کال اللہ وی نا ما چی سا فیصلہ کردی دا آغا بھائی وی اللہ کزی دا خپل عمر نلگون دے ورکم او دا آدم علیہ السلام دی وقت کی دا عمر کمپیوٹر لا شوروم ندے اچھو دنیا تراشی شورو کی گی با وی انتا وزا کا خوگوارے ستا با کمی گی ما عمرون یو شان لے گلی دی وی خرب بزید ہم انعو بے عمر اربعین سلطن وی دا ما دا عمر نسل وی خوار کا عمر خوان خویلا ندی لی دے کرنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ترمیدی حدیث سے چی آدم علیہ السلام دنیا تراغے دا عمر بیش میرہ چھے پورا سلوے کم زر پورا شو ملکن موت را گئے ویستا ٹیم خو پورا دے ویستا ٹیم سنگھ پورا دے سلوے کالا میں پاتی دی اعودہو عدن شمیر میں وی علم تعت وی ابنک داود تا داود علیہ السلام لندی ورکڑے وی نا جحدا و نسیا حضور پاکوی انکارے و کہیرے و خبر لکہ دا خوب خبر بعضی وقت انسان نیری نو جی حدث ذریعته نو دا بچو نیم انکار کئی او دا غیرو نو بچو وانیم یر رازی یو سیکن صبرو نشو عمرون اللہ تقسیم کری دی پاس چالا چکم عمر دی ابی که آدم علیہ السلام داود علیہ السلام لسالی فرکا خورا دا کم شو سالا دا پیسے دار کم یو زر روپے چی دا تقسیم کا که چالا زیادتی کمی ورکی خوا زر نزیادتی گی نو دا وقت دا دی خور دا پارا مقررو دا گھٹے میں مقررو خمر گولا خدای راوستو خو خلکو پی جنازی اکڑی خو بچی تی پاتی شو خو خاندان پی پاتی شو او پا دنیا کے الحمدللہ کل جن تیر کر دن سروا بستا زندگی تیر اکڑا دا حیاء جن دے تیر کر نور بند سغواری دین علوی خیر خو بلکی دینشی دا مارون دا سو خبری میں ساسو خدمت کی عرش کردی دا پرون دا اگلیم دوا دا پارا حضرت مفتی صاحبی کسابا بیار علی میں بلکل براشم دوی شوق دا جنازے موچے تبرا چکو بس بانا کوتایو شوال تمہیں درسونی دا غیدہ و جنب پاتے شو خوکزر وی ہم جنازہ کی نما بدتے وی جتے جنازہ وکا دا جمع دعا وطاو کے اللہ پاکی دا آخرت خوشحالے نصیب کے اللہ دا قبر انوارات پہ نازل کے اللہ روحی دا نیکانو بی بیانو سر مر گرے کے اللہ چی دی سمر خطبونا ور لوکل او ترنن پورے ور تکی گی دے مبارکی بی بیتا خدا دا غی اجرون مضاعف و دوچن دوچن ولا پا قبر و پا آخرت کے نصیب کے اللہ چی سمر بچی دی خدا دا طول بچی را دی دا پارا صدق جاریہ ثابت کے او دا دی او شوہر محترم حاجی سے ابدامت برکاتوں جو سمر نیک عمال کئی خدا اغی کم دا دی عیسیٰ ہو کے پا جنم و پا مرگ دو
وفات ندین پسم ندی بی بی دا وفات پسم پا کیسا ہوکے او خدا انسان دے کسا تقصیراتی ورطا معاف کے کما بیماری لگا تیر اکلا خو سختا او رسول اللہ مبارک فرمائی کہ دا بیماری دا انسان دا پارا دا گناہ دا رجی دو دا مرتبی دا بلندی دو دا پاری خدا دا گناہ دا رجی دو ذریعہ گردے او دا مرتبی دا بلندی دو ذریعہ گردے خدا طول بچو لون لے صبر ورکے اللہ پا لے صبر پٹے کے دے خدا دا لوے خیر نا محروم شو خوالی سب لے روح صحت ورکے دی دا دوی دا دعا گانو دا پارا جم دے و ساتے او خدا پاکا دا اغی چے سمر دعا گانی دا بچو دا پارا کری طولی دا دی پا حق قبول کے سمر دا دعوت کاری کرے دے خدا دا طول اجرون اس محتاج دا خدا اجرون والا ورکے خدا دا دوی طول خاندان دا فتنون و ساتے طول خاندان دا دین کار کے لگے دے لے خدا دی قبولیت نصیب کے کم دو بچی چے علم کئی خدا علم علوم کاملہ نافعے نصیب و گرزو لے کے چے سمر خلق جنازے لرالل قبر دفن کے خدمت و قوس پر تعزیت لرازی اللہ طول پیو یو قدم اجر ورکے اللہ زمان لونا زمان خوین دی بی بیان دغسے نیکانے کے او خدا پاکت دا فسق و فجور نا زمان کشر کولو ساتے خدا زمان چھ سمر مسلمانان دی خدا صالحان دیندار ہے کے سمر کافران پا مختص بکر دی ہدایت دیمان نصیب کے ہدایت دیمان قسمت کی نی مسلمانان دی اخلاص کے خدا مسلمانان دا کافر و دا ظلمون نا ساتے خدا زمان دا طول مسلمانان اتفاق نصیب کے او دا ہموم و دا فتنوں ظاہری باطنوں نا ملہ حفاظت نصیب کے او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و تابیدار مجھوڑ کے و صلی اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و آلی و صحب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.